پروردگار عالم فرمائی ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب یقینا حق خلق چې آغا زمان نازل کړي شوی خبره چې کتاب کې می نازل کړي دی دې پټوي ما قران کې نازل کړي دی دې پټوي ولی پټوي دغځه کې الله وجه بیان کړی دی قرآن چې دا تصریف آیات سره معنا او خبره واضح دی زمون خلق څه وای یاره پلان کی تفسیر الله قرآن ته و احسن تفسیر ویلې دی قرآن خپل تفسیر په خپل باندې بیان دی کده الله کتاب د مخلوق کتاب ته محتاج شي په دې سره کفر توزی کتاب الله د الله صفت ته ځکه دا علما او په خوا چې څومره جګړی تیری کړی دی چې وی چیر قرآن مخلوق دی او که قرآن غیر مخلوق دی دا امامانو چې دې ته مخلوق نه وي د دې معنی دا ده چې قرآن د الله کلام دی کلام مخلوق کلام د الله صفت وی او الله سره د ذات او د صفات او چاته محتاج نو د الله کتاب هم محتاج نه دی کچا د الله کتاب نبی ته محتاج وګاڼه د نبی روایت ته محتاج وګڼ لکنن نڅو کال مخ کې ما هم غنلو زما خلک یو ویډیو راوالی دا بل راوالی وګوره بل ورځ دا ویننه دا وینو لکه عمر فاروق بل ورځ تور راغسته رسول الله د وجلو نیت کړو او نن ورځ یقه تور راغسته او وی چې څوک په ځان باندې مور بور ول غواړي او خځه کونډه ول غواړي چې د پیغمبر خلاف وې سر ته واهم نو ته بچ کوي دو عمر فاروق به اوس دو ویډیو غانې چلوي صحابه کرامو به دو ویډیو غانې چلوي نن نه مخکې ما هم ویلي وو چې قرآن متن دی او حدیث یې تفسیر دی اوس وایي چې نه قرآن په خپله د خپلې خبرې تفسیر کوي قرآن څه شي ته محتاج ذکر چې دا د الله کلام دی او الله خپله هم چاته نه دی محتاج کلام هم چاته نه دی محتاج او زمان نبی سره د مرتبه او د مقام قرآن ته محتاج دی